Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The program Pukhtana Sarazim Irfan Khan. The Khyber Pukhtunkhwa Hukumat Nan Khpal Budget Pesh Ko. The Nahasawa Arb Rupo Padaga Budget Ke the Qabaili Zillo the Para Yosel Drishpeta Arb Rupo Hisa Ikhotay Shaveda. Subai Hukumat Subai Wazir Khazana Taimur Saleem Jhagra Sahib Chikala Budget Pesh Ke Do No Padaga Iwan Ki Opposition Der Ziyad Sakht Ehtijaj Ko. Aga Ehtijaj Da Haghi Pasaban De Wazir Khazana Da Makhke Suraj Makhke Da Opposition Da Haghi Sara Mulaqat Hum Shaveo. Da Haghi Na Ilawa Che budget edad shumar di subai wazir khazana Taimur Saleem Jhagra se value che haga riwayati budget na pesh kai che budget configure ma khatar agli di ya mangal lag de study okla no waqai che de ter kal pa nisbat pa de kal budget ke dir ziyad tabdili raghle da khud tax net kama khabar che ke dala no tax net daira haga extend shwe da dir ziyad khalak tax pa daira ke rai sar shwe di che kam maujuda tax rate ho pa dir usizuno ke dhaage pashara ke kame hum raghle de sarkari mulazimino pa tankhagan ke چې کوم مختلف گریڈ وائز دی 15% او 10% په هغه کې هم اضافه شوې ده هغه هم د ټیکس نیٹ کې شامل شوې دي پر ټول حق لبا تپوس کو د صوبایي وزیر خزانه تیمور سلیم جګلا صاحب نن موږ سره په سټوډیو کې موجود دی چې کوم دغه نوې بجټ هغه پیښ کو د هغه دا داوه ده چې کوم د ترقیاتی کارونو ترو فارورډ او په هغه کې 200 ارب روپو پورې صوبایي حکومت کمې راوسته ده د هغه نه علاوه چې کوم د ایج ریلیکسیشن سرکاري ملازمینو مدت د شپیتو نه درش تو کال تر رسیدلې ده سالانه با حکومت کې د حق ته تقریبا 35 ارب روپے منافع یا فائدہ ملاویږي تپوس بکو د صوبایي وزیر خزانه تیمور سلیم جګلا صاحب نه چې آیا واقعي کم ټیکس نیٹ ده هغه په کم بنیاد باندې خلک پاغي کې شامل شوی دي یو نوې سیس چې په فائنانس بل کې موږ وکړو چې اپلیټ ټریبیونل به جوړیږي او چې کم بانک سیکټر ده هغه د لارې چې کم ترانزیکشنز کیږي د 500 روپو نه سیوا د رقم ترسیل کیږي هغه تپاره هم لازمی ګرځول شوی دا چې هغه به صوبایي حکومت ته ټول اعداد شمار فراهم کوي او هغه ټیکس نیٹ کې هغه خلک هم شامل شي او کو فرض کا یو بینک سیکٹر د صوبایي حکومت په دغه احکاماتو عمل درآمد نه کینو داغه د پاره با ټریبیونل جوړیږي هغه ټریبیونل با دغه بینک سیکٹر باندې پینلټی یعنی جرمانه لګی او په هغه کې دغه بینک افسر یو کال قید هم شته موږ سره په سټوډیو کې موجود دی صوبایي وزیر خزانه جګلا صاحب تیمور صاحب ډیر مننه پروګرام کې وخت را کولو تاسو ډیر بیزی شیډول بجټ تر اعظم خو نن په دغه ایوان کې چې کله تاسو بجټ تقریر په کولو پاسې دی اپوزیشن ډیر زیات احتجاج وکړو پاول نیزل باندې ما تاسو په هغه اواز کې هم لګ تلخی وکتله چې لګ په غوسه کې راغلې ډیر په زور چغه باندې هم هغه بجټ پیش کو غالبا خلې اواز هم د هغه د وجه لګ خراب دی دا تلخی دا غوسه ولې راغله اسلام علیکم او ټول ناظرین ته چې کوم دې سلام مګ تاسو هر څو وینئ په تاسو چې نو د ویلو شته کنه تلخی به نوی لگ غصا وسام کې دیشی تکی غلط دی خو مونگ تا دا عوام درد دی او مونگا کوشش دا کو لگی آیو چه دی صوبے که مونگا یو معاشی انقلاب راولو او انقلاب محنت سره کیگی انقلاب چه کم دیا کوشش سره کیگی چگو سرو سره چه کم دی opposition for the sake of opposition sir nakigi ka opposition musbat tanqeed kai aga areas identify kai aur the budget ke be zarur bhi che charta ziyat improvement ke deshi no aga ba hukumat mazboot hai ho nan mat da jawab ra kai che the opposition yo kas hum اب په بجټ سره تب سره وکي هغه خو یو ټکی نه دی اوریدلې نو تاسو ما ته هغه به تب سره سره وکي نن مونږ هغه نه سیز د کوسم نه شوې زده کولې نو فلال ما ته دسه لګی چې دوا پارټیان دي یو هغه پارټی دا چې هغه کوشش کوي او یو هغه پارټی دا چې هغه سیاست کوي او زه په دې خوشاله يم چې زه هغه پارټی کې يم چې کوم د پښتونخوا عوام له کوشش کوي صحیح تیمور صاحب بجټ ترازو چې کوم س ټیکسونو شرع دا هغه کې موږ مخه وکړل دا فینانس بل دی دا کې چې دا کوم امندمنټس تاسو کړی دي او شیډول راغله دي په هغه کې ډیر زیات خلک د ټیکس پنټ کې راغې شوې دي زری چې کوم ټیکس ته په هغه کې هم تاسو شامل کړی دي یا چې کوم پروفیشنل
ټیکس دی پاره کې هم اضافه شوی دا یو یو فګر دا غي منګ لیکل دی کاغذ وایم په دې باندې ډیر زیات ټایم ولګي چې کوم ایکسپیکټیشنز دي توقعات دي تیر کال په نسبت ګور چې موږ هغه صوبای حکومت هغه سيزونه هغه آمدن یا هغه هدف نه دی حاصل شوی بیا په کوم بنیاد باندې دا اعداد شمار مخې ته کې خودل چې نه سو ارب روپو یعنی دا خبر پښتونخوا په تاریخ کې دومره غټ بجټ دی بیا کوم ترقیاتي خپل بجټ ته ګورو 319 ارب روپے چې هغه کې د وفاق سوم دا د خیبر پښتونخوا هم دا او زیات حساب هغه په سوري په قبایلی ضلعو کې لګي 83 ارب روپے دا ایکسپیکټیشنز یو نو تیر کال حکومت هغه کې دا کمټمنټ کړو روان کړ هغه کې هغه ډیر سيزونه تاسو ته نه دی ملاو شوی بیا په سب بنیاد باندې تاسو دا تخمینی ولګولې او دا بجټ فګر چې تاسو 900 بلین ته ورسو ڈیولپمنٹ بجٹ نے بہ شروع کو جی تاریخی بجٹ دے دے صوبے لا دا فخر خبر دا چیز منگا بجٹ سن نہ سیفا دے دا سندھ اکانمی منگ نہ ڈیرا گٹا دا خوچ تاسو کلا صرف پاپولسٹ سیاست کوئی 15-15-20-20% تنخواہ گانے زیادہ وئی اوور سر دام جاڑے چی منگ سر پیسے نشتا نو بیا تاسو دا خپل عوام سے خدمت ہو کئی اور سندھ کیوں گورے یو یو کلی تلال شئی میال تا آئل اینڈ گیس کاروبار کے کار کرے دے چیز سندھ سا حالت دے آخ پلا پتہ لگی مونگا پاغی لارے لانڑو مونگا دا قربانی ابتدا زان سرو کدا منوے یو تب کدا چیز چا تنخواہ ایکچولی کما شوی دا آغا دی دا صوبے کیبینیٹ اور دونا ریکارڈ کما شوی دا پدی چی عمران خان صاحب پرائم منسٹر صاحب اور دا غی کابینہ اخبلا تنخواہ 10% کم کا نما سی ایم صاحب تو فون ہو کر سی ایم صاحب میں خیال کہ مونگا دئی نے یو پرسینٹ زیاد کم کو نو سی ایم صاحب بھی تیمور خان 2% کم کا تب 12 تلاڑ شا دا د پختونخوا جذبہ دا دے ملک دا پارا اور دا زمونگا دا کابینہ جذبہ دا زمونگا دا صوبے عوام دا پارا دا جذبہ چمونگا زان نہ شروع کا مونگا ٹول کرنٹ بجٹ کہ مم دے لینس رمونگا کارو کو ام کا تو ما خیال کہ دونا ڈیٹیل سر بچرے یو فائنانس منسٹر دا بجٹ نوی کتلے جی سونا ما پا یو یو لائن باندے دا شپاگ میاش تے کار کرے دے اور یہ سر زمونگا تقریباً سب 95 روپے چے کم دے کرنٹ سائیڈ نہ بچا تو شو اگر مونگا ڈیولپمنٹ تواڑو لو دا کرنٹ ایئر دا کال 2018-19 سیدھا کم کرنٹ روان دے 30 جون پوری اغی کے خو بچت بزتا ستا نویم اغا خو مونگا چے کم دے چے سمونگ تا خرچہ راتلا خو دے بل کال پلاننگ کے کہ مونگا تنخواہ گانو باندھے کنٹرول نہ ہو کرے کہ مونگا جے کم دے غیر ضروری الاؤنسز باندھے کنٹرول نہ ہو کرے کہ مونگا دا حکومت سائز باندھے کنٹرول نہ ہو کرے نو مونگ سر بدا سپیس نو ملاو شوے چے سپیس ملاو شو زتا ستا دام ویلے شم چے ریکارڈ ترقیاتی کار بم کی گی اور اب ذکر کی گی صرف ذکر نہ چمگا ڈیولپمنٹ بجٹ زیاد کرے تاسو ما سر کے نہیں آؤ گو رہی چے بل کال آؤ دے صوبے تاریخ کے ہر کال با پا درے روپے ڈیولپمنٹ بجٹ کے یو یا یا ونیم روپے خوبا پا دسی چیزوں لگے دا چاہ گئی تب عوام سے فائدہ نہ با دفتر دا پارا زمکا گشتل کی گی اگر دا پارا چھ اگر دا پاسا چھ کم دے دفتر جوڑی گی چرت دا ڈی سی کور لگیا دے رینوویٹ کی گی مونگا ڈیر حد پورے دا خرچے کم کے نو دام چھ کم دے واپس اگر شعبو تلاڑے چھ کم اگر پروجیکٹ سلاڑے چھ کم سر دا عوام فائدہ دا جی اور بیا چھ قبائلی ازلاتم راشو اگر باندے مونگا ڈیر لو اسٹینڈ واخشتر کہ دے بجٹ کے مات پہ یوشی باندھے فخر دے اگر دا چھ پختونخوا پاکستان دا قبائلی اضلاع سرا اگر انصاف ہو کہ چھ اویا کالا یو حکومت ہم نو کرے کا دا اے این پی وی کا دا پیپل پارٹی وی کا دا پی ایم ایل این کا دا سبل پارٹی وی بل کال دا قبائلی اضلاع صوبائی بجٹ 55 ارب روپئے وہ مونگا 55 ارب نہ 162 ارب روپئے کو 10 ایئر پلان لچ ما خیال کہ ستاسو خیال بم نوی چیا سل ارب تب چت نس دے پیسے را غاڑو ما خیال کہ مونگا یوزل خبر کڑے و تاسو وی کہ 50 ارب مرا والی نو دا ب ڈیر لوئے شی نن تاسو تے ویلے شم چ 83 ارب روپئے ب پ قبائلی ازلا با نے لگی و غب وفاق نہ پ آٹو موڈ کے انشاءاللہ راضی اگئی مون تو وعدہ کڑے دا نو غب اگئی سارے ہم نہ مونگا ذمہ واری دادا چ دا پا گئی باندھو لگو صحیح تیمور صاحب یو چکم دغه راضی دعوه کوي چې رقم د عمر سیوا شوی د ملازمینو د هغې نه شل اربا یا سلیت یا 15 ارب روپۍ موږ ته بچت راځي د هغې سره چې کوم سرکاري ملازمین دي یو سرکاري افسر سره زمونږ خبره کېدله نو چې هغې باندې کوم ټیکس لګېدلی
خو چې زما په تنخوا کې خو 15 یا 16 روپے اضافه شو سوری اضافه دا چې کوم 15% شوی دا 800 یا 900 روپے خو ما باندې ټیکس چې دی نو هغه ته ولګي نو زه اوس 1500 روپے ورکوم نو حکومت خو یو طرف ته مال هغه 15% اضافه کوي بل طرف ته ما 1500 روپے اخلي نو هغه نه زیات کمی خو زمونږ تنخوا کې شوی دی کنه څه زمونږ نه کم خو نه دی شوی کنه چې ټولو کې لکه چې ځان نه شروع کوم نه پدې باندې زه راځم دا ډیره ضروری خبره ده د ټیکس پیسې په تاسو باندې واپس لګي دا زه عوام ته ویم دا په کار دي تاسو ما عوام ته وایي که تاسو سړک صحیح کیږي که تاسو سکول صحیح کیږي که تاسو د بجلی نظام صحیح کیږي که تاسو لچ کم دی په معیشت کې انویسټمنت کیږي غټ پروجیکټس کیږي هسپتالونه جوړیږي دا د ټیکس په پیسې جوړیږي نو که حکومت تاسو نه په یو لاس باندې علي نو په بل لاس واپس درکړي پیسې اسمان نه هنر غورځيږي سرکاري افسران چې کم دی هغه ته کم اس کم دا نه دی ویل پکار په دې چې دا 65 لاک چې کم زمونږ د صوبې لیبر فورس دی دا ټول 15 لاک سرکاري افسران دي دې سره کم اس کم پوره ژوندګي له نوکری خوشته کنه اوس به تاسو په دې ټي وی چینل باندې سونه د کسان دا پروګرام ګوري چې هغه سرکاري نوکری د پاره په نیمه تنخواه به مو کی کدا 15 لاک دي هغه 60 لاک دي مونږ مخکې د دې 15 لاک سوچو کو کدا هغه 60 لاک سوچو کو نو که ذکر قربانی ورکول شم چې کم کس زندگی لا واغې نه پسا او یو شپته کال نور دغه پنشن به روان وي کاغه د سکه یې غنا ناجایز مو سبا غي چې کوم تاسو فیصله وا او خالصتن تاسو فیصله وا د غیت لات مونږ ته هم دی چې وفاق کوم فیصله کړی دا نو هغه تجویز هم تاسو جی خو بیا د صوبې چیف سیکرټری چې نو باغې باندې لګ اختلاف ظاهره او تاسو داغه هغه سره چې را دي سره به روزګاری راشي یا دې سره چې کوم دا حکومت فیصله دا هغه سره هغه یو سو نشاندهي هم کړی دی په چیف سیکرټری ته په دې باندې اعتراض کولی دی که یو گورنمنٹ کی ڈیبیٹ کی گی کہ آغا سرکاری افسر اور پالیسی میکر ترمنزم کی گی نو یا خود تاسو وایی چی چیف سیکرٹری یا چا سرم دا اخپل ویو ویلو اختیار نشتا که اختیار شتا نو ممتریکہ دا سدا ہر یو کس با پی اخپل رائے ور کئی اغین پاس با آغا کیبنٹ تزی اغین پاس با کیبنٹ تا ٹول فیکٹس پیش کی گی اغین پاس با فیصلہ کی گی دا سه کابینټ لا اسانه فیصله خونه ده چې مونږه ریټایرمنت ایج سیوا کوم ته پته ده چې د دې به سیاسي تور باندې خلک مس انډرستانډینګ کریټ کولو کوشش کوي او دا نه ده د چیف سیکرټری تحفظات مونږه جواب ورکړو مونږه عمران خان صاحب مخامخ ډیټیل ډسکشن کړو عمران خان سپورټ کړو تاسو خپل راتو وای 45 کال عمر کې یو کس ارلی ریٹائرمنٹ والی جی اغه د 50 کال یا سلویخ کال پنشن ملی دیرش کال د اغه پرایویټ سیکٹر نه دویمه تنخواه ملی دا تاسو پیسې لګیا د استعمالی دا د اغه عوام پیسې استعمالی جی. یا بدا یو سکول جوړی یا بدا یو هسپتال جوړی یا بدا یو سړک جوړی یا بدا یو د 10 کس جیب تزی چې پکار دی چې اغه سره نوکریشته اغه کارو نکي او اغه نکي نو تاسو په دې کې فیصله وکړئ تاسو ما نه ولی تپوس کوي بل دوه چې کوم تحفظاتو او زما خپل سپیچ کې مو بیا به مو ویم یو دا چې نوې نوکریانې به سرکار کې کم شي نو مونږ به دې کال ریکارډ برتی کو خو هغه زیونو کې به کو چې چرته زمونږه ضرورت ده 21000 ټیچران 3000 ایس ڈی اوز شپگ زر نور کسان پا سیٹل ڈسٹرکٹس کے 17000 کسان پا ٹرائبل ڈسٹرکٹس کے 47000 دے نمخ کے چھے زیاد نہ زیاد پا یو کال کے شوے اگر 29000 دے او دا آخری شپگ کالو اسد شل زرم نہ دے اولنے جواب دا شو دویم چھے دا بچا تو شو دا ڈیویلپمنٹ بجٹ تراشی مونگا چکم دے ٹول ریسرچ کتلی پر ڈیویلپمنٹ سائیڈ باندے با پر پرائیویٹ سیکٹر کے سلویخ 50000 کسان دا غریب تب کے نوکران شی نو تاسو ما تو وائی چکم زی کے فائدہ دا صحیح دا غد بیروکریسی دا غوی اغا مختلف عربی دی جی را اغا کم اغا روایتی نو زو دا وی ما خو اخپل یو سو تاسو کٹکوم یو سو کالیگز تمہیں وی چی کل کل خدق په پالیسی میټرز په یو سکه زمونږه फायदा نه وی امونږه چې وایو چې د بیوروکراسي هر بی دی
نو کله کله چې د بیوروکراسي د خپل نقصان کار باندې احتجاج کوي نو یو خو پوه شه چې کیدای شي صحیح کار دی دویم پوه شه چې مونږ په صحیح لارې باندې یو دا کول پکار دي هسې ټوکې کوم په دې چې زمونږ بیوروکراسي کې ډېر ښه کسان دي دا دونه محنت چې مونږ په بجټ کې کړی دی دا زمونږ چې کوم فاینانس پلاننګ اے سی ایس فاینانس سیکرټری پلاننګ سیکرټری دونه کار به په دې صوبې کې نوی شوی او زه دا خپل بیوروکراسي او مونږ یو ټیم جوړ کړی او د هغې هم ډېر شکریا ادا کوم تیمور صاحب یو چې کوم هغه خبر راځي چې کوم هدف تاسو ځان ته خو د کی پی آر ای د پاره یا نور چې جی هغه کې اضافه شوی دا نو بیا ډیفینیټلی هغه خبر راځي چې ټیکس زیاتو لګی دو چې تیر کال هغه 12 ارب روپے او هغه 8 ارب روپے شو نو دا 8 ارب روپے جو حکومت حاصله خدا وو په خلکو باندې عوام باندې ټیکس لګی هغه ځکه لګ کنفیوژن شتا چې حکومت دا بز کلیئر کم جی بل چې کوم شهري علاقې دي نو هلته تاسو په اماراتونو باندې یعنی په خورز مثال واخلم 100 یارډز کې چې کوم اماراتونه دي یا زمکې دي نو هغه تاسو کټګرایزیشن کړی دی اے 1 اے بی سی ڈی او هغه بنیاد باندې چې هلته بیا کوم کاروبارونه دي یا دکانونه دي د چا ذاتی ولینې دي هغه هم تاسو ټیکس نت کې شامل کړی دي نو هغه د وجه نه د خلکو باندې چې ټیکس نت کې یو عام ولستا مد هغه نقصان نه رسی زه تاسو ته دوه خبرې کلیئر کوم د کی پی آر ای ټارګټ مونږه چې کوم دی د کال به کی پی آر ای تقریبا 10.5 ارب روپی ټیکس کلیکټ کی بل کال مونږه د 6 ارب ټارګټ وساتلو جی د کال مونږ ته ډیر لوی نقصان داو چې په کورټ کې فیصله شوی و چې د ټلیکام سېکټر چې کوم ټیکس دی هغه به نه کلیکټ کیږي اغه کې زمونږه به تقریبا نیم ټیکس الته نه کلیکټ کیدو دا غیب باوجود به مونږه بل کال نه زیات ټیکس کلیکټ کوو د دې څه وجه ده مونږه ټیکس بڑھاو نه کو مونږه ټیکس نیٹ بڑھاو کو خپل امپلیمنٹیشن هم بڑھاو کو اگې د لاسه مونږه په کی پی آر اے کې نان ټیلی کام ریونیو 49% صرف په یو لس میاشتو کې زیاته کړه نو چې داسې بل کال راځي 15 ارب خو به تقریبا ټیلی کام سیکټر نه راشي په دې چې هغه دې میاشت نه را روان شو دویم فلال کی پی آر اے کې مونږ یو ټیکس هم نه دی زیات کړی کی پی آر اے چې کوم سیلز ټیکس آن سروسز دی اخو 28 ځای مونږ سټانډرډ ریټ 15% نم کم کو چرتم 5% کو چرتم 8% کو نوې لوئر کیټګری ریټ سم چې کوم دی جوړ کا په یو این او سټانډرډز باندې مغه ټول سیستم واچولو د یونایټیډ نیشنز چې بهر نه چې سرمایه راځي چې هغه خپل اکاؤنٹنګ اکارڈنگ ٹو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ دل تک کو لشی آپ 5 ارب اچھے میں کم ایکسٹرا کلیکٹ کی گی آپ زکا کلیکٹ کی گی جو سب پورے خمونگا پے خبر باہر یا غٹ و کمپنوں باہر چھے کم ٹیکس لاگو دے آگا نہ کلیکٹ کرو نو صرف آگا کار کول دی تو ایم چھے چرتا چرتا مونگا دیر کمز یونو کے ٹیکسز نہ فیز سر چارجز اپ ڈیٹ کری دی ولیم اپ ڈیٹ کری دی یو دسې فیس دی چې 1980 نه نه دی شوی یو دسې دی چې 1990 نه نه دی شوی یو دسې دی چې 1995 نه نه دی شوی هغې وخت خو به روپۍ چې کوم وه اب ډالر مقابلې کې 1.5 روپۍ هم نه وه نو که د یو شي فیس 100 روپۍ دی یا خو چې اډو ختم کړو خو چرته نه خو به حکومت په عوام باندې پیسې هم لګوي او که ختموي نه د 1990 100 روپۍ د 2019 200 روپۍ یا 150 روپۍ خو کیږي که نه یا 110 روپۍ خو کیږي دا خو به زه دا ویم چې که دا دونه موده چا نه دي بدل کړي دا قصور هغې پولیټیکل ګورمنټس ته ځي چې صرف پاپولیزم د پاره که هغه یو روپۍ د کال بڑاولو نو نن به دا معاشي تباهي هم نه وه نن به دا حالات هم نه وو او دا چې کوم ایڈجسٹمنټس دي دا به کولم نه وو چې تاسو کله د نن ورځ فائده د فائدې د پاره لانګ ټرم فائده چې کوم دی هغه کمپرومایز کوي نقصان به عوام ته به وي پښتونخوا ته به وي پاکستان ته به وي تیمور صاحب یو دما اخلو او د مینه بعد چې راځم زما پښتنه به هغه چې کوم تاسو دغه بجټ ډاکومنټس دی په هغه کې چې کوم تاسو آمدن امید ظاهر کړی و تیر کال خیر هغه کې دوه درې میاشتې تاسو لیټ هم راغلی وو د وفاق نه 6 ارب روپۍ دا راځي چې هغه کې تاسو ته کمی راغلی بیا بل طرف ته چې تاسو ټول انحصار په وفاق باندې دی او 3 اتیا ارب روپۍ
چکم تاسو د قبایلی زلو د پاره وای هغه تاسو د وفاق نه پیسې ملاوي کی تاسو په حساب کې 18 ارب روپے ده نو چې تاسو د روان کال کې هغه شپې ته ارب روپے کمې ده راتلون کې کال کې چې تاسو کوم د استیمیټ لګولې د پیسې به تاسو ته د 3000 ارب روپے د قبایلی زلو د پاره کم زینه ملاوي کی دا به ما پښتنه وی یو د ماخ پروگرام کې اوزل بیا هر کله موږ سره صوبائی وزیر خزانه تیمور سلیم جھگڑا صاحب موجود دی بجټ حواله سره دا غینه پښتنه کو تیمور صاحب د مینه مخکې موږ وی چې تاسو روان کال 2018-19 کم استیمیټ لګولې او 75 روپے تاسو ته پاږي کې الریډي کمې دي دا پیسې وفاق تاسو نه در کړی هغه تاسو د بجټ ډاکومنټ چې مختلف سېکټرز کې هغه ریفلیکټ شوی هم دی چې 338 ارب روپے تاسو د لپاره کې کم قابل تقسیم حاصل دي دا غي پمت کې تاسو ته پاږي کې کمې راغلې دي بیا چې کم د پن بجلی منافع بقایا جات هغه کې شپږ ارب روپے کمې راغلې دي نور ډیر زیات شیزونه دي د ټیکس د وفاق لار چې تاسو کم 360 ارب روپے 45 کرول هغه امید ساتل هغه کې تاسو ته 22 ارب روپے کمې ملاو شو یعنی 338 ارب روپے ملاو شو دي هغه ځکه تاسو ما وی چیرې کمې ده بیا موږ एकदम 648 بلین زو 900 بلین ته د وفاق دغه کم الریډي کمې ده پیسې نه ملاویږي بیا 83 ارب روپے صرف د قبایلی زلو د پاره تاسو اگر ریفلیکٹ کړئ بجټ سپیچ کې هم تاسو وي تا دغه پیسې چې تاسو خپل حساب هغه 18 ارب روپے نور پیسې به کم ځای نه راځي وفاق خوغه تیارې پیسې تاسو ته نه درکې د قبایل د پاره د قبایلی ازلا د پاره زبداو ویم چې پرایورټي بدله ده هغه پیسې به وفاق نه راځي پدې چې اچ کم کرنٹ سایډ نه راځي هغه ټیکس کلیکشن سره نه دی منسلخ جی هغه د سي راځي پدې چې د کال زمونږه څنګه ان اف سي شیر کې د قبایلی ازلا شیر مونږ ته ناراضي هغه قبایل تر هغه وفاق به مونږ ته خامخاره کوي بل چې کم ډیولپمنٹ بجټ دی هغه زمونږه وفاق سره دا انډرستانډینګ دی زه اوس لږ محتاط زګه ویم په دې چې پاکستان کې ایون کله کله چې سر چې پولیټیکل ویل وی نو داسې شیزونه راشي او دا به فلال پبلیکلی آن دا ریکارډ ویم چې مونږ سره وفاق کمیټ کړی دی چې د قبایلی ازلا به ډیولپمنٹ بجټ هم موږ ته ماوار یا کوارټرلی په قسطونو کې ان ایڈوانس راځي نو دا 83 ارب روپۍ به 21 ارب روپۍ هر کوارټر موږ ته ریلیز کیږي ٹھیک شو جی د قبایلی ازلا چې کومه ده کیسه ځکه بل رنگ ده چې اویا کال زیاتې شوې ده زیاتې به داسې وویم چې نن مونږه پاکستان کې پاکستانی سټیزنز په تور شامل کا عمران خان شامل کا پاکستان آرمی او صرف ناٹ ایز اے فائنانس منسٹر خو یو پختون کې دو باندې زه دا غي شکریا ادا کوم چې هغه خپل بجټ کم کو زکه چې قبایل لدا ایکسترا پیسې ورکی نو دا وبرازي خو نورې صوبې کې چې څنګه تاسو وې وفاق چې کم ځان له ټارګټ ساتلې د 5.5 ارب ریونیو کلیکشن دا ډیر مشکل ټارګټ دی او دا حفیظ شیخ هم ویلي خو هغه یو ډیر ښه خبره کړې وه چې کوشش خو به کوو کنه مونږ څه کړي دي چې زمونږ تیارې پوره دي که وفاق پیسې نه راکوي لکه که د هغې ټیکس کلیکشن هم کمیږي په دې چې هغه بیا ټولو صوبو ته پروپورشنیټلی شیر کم ځي دا ولنی زل دی چې مونږه او زه از فائنانس منسٹر مونږ ته یو یو لائن پته ده چې چرته نه مونږه کاسټ سیوینګ کولې شو چرته نه نشو کولې یا خو مونږه نیمګړې کار کړي کا کرنٹ سایټ ته کا ډیولپمنٹ سایټ ته چې چرته دفترونه مفترونه جوړیږي یا چې چرته لینڈ پروکیورمنٹ دی او پروجیکټ لانګ ټرم دی زمونږه به د ډیولپمنٹ پر سپیډ او ډے ټو ډے کار کې کمپرمایز نه وي په دې چې دونه ډیټیل ورک چرې مخ کې نه دی شوی زمونږه فائنانس او پی ان ڈی ټیم په یو ځای کړی دی او دې کې به یو تاسو ته مزایه واقعا وکم چې دا مونږه دا ریشنلایزیشن د ای ڈی پی کولو مونږه په کې سپیس دا ډیره لویه کارنامه ده شپږ کاله ترو فارورډ که مونږه حرکت نه وکړي نو نه به کرنٹ سایټ ته سیوینګس شوي وو زمونږه ډیولپمنٹ بجټ به 116 ارب وو زمونږه ترو فارورډ به 10 کاله وو
ټولو به جړل بیا به اپوزیشن څه بل څه وي نو مونږ چې دا ایکسرسایز شروع کړو نو ماتم دونه اندازه نه وه چې مونږ به دونه سیونګ پیدا کړو 200 ارب روپۍ دا سند پنجاب هم پیدا کولی شوی که نه فخر خبره چې پښتونخوا پیدا کړي او دا بجټ نه یو دوه ورځې مخکې ماته چا وی چې جی هر بجټ نه مخکې دا ټول ډپارټمنټ صرف سیاسي لیډران نه سیکرټریان هم کوشش کوي چې دا بجټ بکس چې څونه کلاو پاتې شي دونه ښه ده هغه پکې هر روز کوشش کوي چې ځان له لږ لږ پروجیکټه خپل خپل اکسټرا واچوي نو دې کال ماته خبر راورسېده چې هر یو کس دا وایي چې خدای وکړه چې دا بجټ بکس بند شي په دې چې فاینانس فاینانس منسٹر هر روز کوشش کوي چې چرته ورته غلط خرچه پیدا شي هغه کټ کی او زمونږ بجټس لګیا دي کمیږي خو ولې کمیده په دې چې مونږ هغه پیسې واپس عوام ته ډایورټ کوله صحیح نو تیمور صاحب چې کوم دغه تاسو وایئ چېرې د یو مثال یقیناً چې هغه په اولنیزل باندې وشو په وفاق کې هم خیبر پختونخوا په تاریخ کې هم چې وزیر اعلی صاحب او بیا نن سپیکر صاحب هم اعلان وکړو چې ماو ډپټي سپیکر صاحب هم خپل هغه 10% یا 12% هغه کمی هغه اعلان کوو د وزیرانو تنخواګانې کې د کیبینټ کې اسې د هغې نه که مونږ اسټیمیټ ولګو پوره کال کې څومره هغه څه بلین آف روپیز خو نه جوړېږي چې هغه مونږ وایو چې لس فیصده پای کې کمی راغلی دی نو ای کې دومره دي بیا چې زمونږ دا جاري کم اخراجات په هغې باندې حکومت ولې قابو نه مومي ګوره ما چېرې ډېر زیات غیر ضروري اخراجات دي تاسو کوم د رینوویشن خبره وکړله نور داسې ډېر زیات په ډپارټمنټس کې په هغې کې په اربون روپۍ باندې خرچ کیږي حکومت تغیر د پاره هم څه پلاننګ کړی دی چې دغه غیر ضروري اخراجات دي هغه کم کړي بلکل شوی دی دونه شوی دی چې تاسو ته به یقین نه وي مخکې خو تاسو دا اولنۍ پوښتنه چې وکړه کیدای شي دې نه مخکې تاسو ته چا د دې جواب نه شو درکولی ټیک وایي صرف کیبینټ نه دی گریډ 20, 21, 22 افسران دي یا هغه افسران دي چې چا ته ایگزیکټیو الاونس ملاویږي ایک ایک ڈیڑھ ڈیڑھ دو دو لاکھ روپۍ دی باندې مونږ ویلي چې وګوره مشکل حالات کې به تاسو ایگزیسټنګ تنخواګانو کې گزاره کوئ د دې نه چې کوم لاندې طبقه ته هغه ته مونږ تنخواګانې زیاتې کړي دي چې کوم د خرچې خبره شو مونږ یو یو پروجیکټ وکتو زه به بلکې داسې ویم چې ډېره خرچه داسې ده چې هغه کول نه دي په کار او ډېره ډېر ځای داسې دي چې چرته خرچه زیاته کول په کار دي مثال درکم چې مونږ یو دفتر سولرایز کوو جماعت بیل شی دی سکول بیل شی دی دا د عوام فائدې لدی چې مونږ یو دفتر سولرایز کوو نو مونږ څه کوو مونږ خو د 15 کالو بجلی بیل نن ورکو لګیا یو چې مونږ سره پیسه کمه ده نو مونږ 15 کالو بجلی بیل ولې نن ورکو مونږ داسې تھینکینګ سره تلیو چې یو دفتر یا یو انسټیټیوشن په رینټډ بلډینګ کې لګیا دی څوک ته پیسې هم کماوي لګیا دی سرویس ډیلیوري هم لګیا ده هلته یا سکول یا کالج یا څه نه څه سرویس ډیلیوري سینټر لګیا ده خامخا ضروري ده چې مونږ د اربونو روپو مکم والو بیا په 3 کاله بلډینګ هم جوړ کړو بیا بلډینګ کې دیشي 10 کاله خالیم وي ټول ډپارټمنټ سره ټول پښتونخوا کې بے تحاشا ځمکه ده بلډینګز دي مونږ دام اوس لګیا یو آیډینټیفای کوو اګریکلچر سره که ځمکه وي او هلته کالج له پکار وي نو که مونږ د ځمکې خرچه ته وباسو نو کالج خو به ډېر په کمو پیسو باندې جوړ شي دا ورکینګ پاکستان کې نه دی شوی او دا به انشاءالله مونږ کوو او داسې ډېر ځای داسې دي چې خرچه زیاته کې د پکار دي ډیولپمنټ نه کرنټ سایډ نه زما په حساب نوي سکولونه نه دي پکار نوي ټیچران پکار دي ځکه مونږ 21,000 ټیچران لرو د دې خرچه خو کرنټ سایډ ته راځي ډاکټران پکار دي کرنٹ سایټ ترازی ریلیف اینڈ ریسکیو کې هر ضلع کې به مونږه چې ریسکیو سروسز ورکو سونه به انساني اکسیډنټس پہ بچ شي هغه کرنٹ سایټ ته به انشاء الله مخ کې راځي نو مونږه هر یو زیاده ډیټیلډ کار کړی دی او سٹیپ بای سٹیپ مونږه دا ټول ریفارم کوو زکه زه پر امید یم ته مور سب چې کوم نوی منصوبې راځي همیشه دا غیره پر چې کوم الوکیشن کیږي کوم جاری ترقیاتی کارونه دي اکثر هغه کیږي او تاسو کوم فارورډ خبره کوي دا هم د دې وجنه کیږي چې تاسو 200 بلین مونږ بهاګه کې بچت کړی دی بیا هم تاسو بهاګه کې نوی منصوبې شامل کړي بیا هم بهاګه کې تاسو هغه ته الوکیشن ضرور کړی وي
پانګه اکلا باندې خو بیا تاسو چې کوم دا بچټو یا پروس کالو یا دا غثیر حکومت او تحریک انصاف نو هغه خو دومره ډیر فرق دی جی بلکې مونږ صرف د کنټینیوټی بجټ پیش کړو په ای ڈی پی کې چې مونږ ته ماشاءالله انټرنیشنل کمیونټی زمونږه صوبه حکومت باندې اعتبار دی ځکه مونږ ته انٹرنیشنل کمیونٹی نام فارن پروجیکٹ اسسٹنس کیم پورا پاکستان کے ریکارڈ اسسٹنس ملاوی کی اور زب پدے خبر ام فخر کوم دے کال 82 ارب روپئے جی کم سیٹل ڈسٹرکٹ سیدھا گئی 236 ارب روپئے اے ڈی پی کے 82 ارب روپئے فارن پروجیکٹ اسسٹنس دے باقی پاتشوے 154 ارب روپئے آگے کے 46 ارب روپئے چ کمی دی اگر ڈسٹرکٹ اے ڈی پی دی چې کم هومم یو ریکارډ دی او پورا پاکستان کې څوک لوکل گورنمنٹ سے دونه پیسې نه ورکوي چې څونه مونږ ورکو هغه علاوه کابینیلا یا صوبائی اسمبلی لا 108 ارب روپئے پاتې شوې بل کال دا چې کم وې په سیټل ډسٹرکټس کې 79 ارب روپئے وې بل کال په 79 ارب روپو کې مونږ نوې پروجیکټس ته صرف 13% فنڈنگ لکا 10 ارب روپئے ورکڑے وے او زمونگا تھرو فارورڈ شپک کالو دے زل مونگا 108 ارب روپئے کے 37 ارب روپئے نوے پروجیکٹس سے کم تقریباً سے 160 کے 170 ارب روپو دی نو دا نوے پروجیکٹس ہم تھرو فارورڈ چکم دے آغا سلور کال دے او زوڑ پروجیکٹس ہم چکم ٹوٹل پورٹ فولیو دا 250 ارب روپو دا آگے کے مونگا 67 ارب روپئے ورکو نو چې کوم شیئر شو هغه د زړو پروجیکټس 66% د نوې پروجیکټس 34% او دواړو ته ښه برابر الوکیشن ملاو شو بل کال 87% او 13% بالکل زدا ویم دې نم بهتری راتلې شي سر ډپارټمنټس دوه درې دي زبې نوم نالم هغه سره زیات راتلې شي خو دا چرې تاریخ کې نه دی شوی چې without compromising on service delivery the awam interest band the compromise kolo baghair the adp chikam portfolio da agena 200 arab rupo bachatu shi aw matlab chikam projects actually jodi gi aw awam fayda da warta agho ke chikam de bya aga paise dobara ho lagi نو دا غی الوکیشن هم زیات شو نوې پروجیکټس لم چې کم دې فائدہ ملاو شو او ان شاء الله زتا سو ته ویم چې بل کال به سچویشن که خوده لګون ته کې رحم کی دین په ان شاء الله خوي تیمور صاحب هم دا وایم چې کم تاسو ته ټارګټ یې خو دې دې یا تاسو کوم امید دې او دما سوال مې دی چې هغه ادارې دومره سترنت اندي دا غي دومره کیپاسيټي شته هیومن ریسورس شته هغه ادارې د دې قابلیت دي چې کوم ټارګټ شوی موږ ځان ته خو د اوسه کې کوم ز هغه ډاکومېنټس ګورم نو په هغه کې تاسو ته اوس موږ سره د 3 یا 4 ارب روپو کمې راځي او صوبې د پاره به زموږ صوبې د پاره 3 4 ارب روپو ډېر غټ اماونت ته نو هغه د هغه ادارې د سترنتن کولو د پاره د هغه د کیپاسيټي بلډینګ د پاره د حکومت سره سویژن دی یا سره پلانینګ دی خپل یو وړ شاندم پروگرام کې بیا هر کله مخزر صوبائی وزیر خزانه تیمور سلیم جھگڑا صاحب موجود دي تیمور صاحب د بریک نه مخکې ما پوښتنه کوله چې د ادارې کوم تاسو ځان ته دی یا ټارګټ دی نو هغه د سترنتن کولو لپاره یا د کیپاسيټي بلډینګ دوم رښتا د کی پی آر ای خو تاسو حکومت کریډټ اخلي یقینا چې هغه کوم ټارګټ دی هغه کافی اده پوری اچیو کړي خو بیا دلته موږ د ایکسایز دی یا د سترنتن نور ډیر زیات ډپارټمنټس دي نه هغه پرفارمنس صرف موږ ګورو پریس ریلیز هدا پوری خوراشي خو چې کوم فیکٹس دی نو هغه څه بدل دي هغه د پاره حکومت څه کوي چې د کوم ټارګټ ورکړي دا هغه په هغه سره ریفارمز اصلاحات یا هغه به څنګه خپل ټارګټ اچیو کوي تاسو په دغه چیز کوشش کوم چې چاته مس کمیونیکیټ یا درو نو افسوس سره به ویل غواړي چې څه هدا پوری چې تاسو کومه خبره کوي هغه ټیک ته دی کې ایس هچ کې چارټ نه محسوس کوم که زمونږه ادارې ټیک وي نو بیا به دا سچویشن نو چې کم دی او ماته به د ورځې 13-14 غنټې کار نه کول پریوته
خو چې سدي هغه خودي دا ضرور ویلې شم چې موږ سره آؤټسټینډینګ افسران دي موږ سره ډېر آؤټسټینډینګ منسٹران دي که دې دونه مشکل کال کې امکار شوی دی که زمونږ ګورنمنټ کلیئرلی یو نیم ځای شور باوجود ما خیال کې ټولو کې کمه کانټروورسي په ټول پاکستان کې که په یو ګورنمنټ جنریټ شوی وي په دې آخري کال کې هغه د پښتونخوا ګورنمنټ دی په ټوریزم کې که تاسو وګورئ ما خیال کې دې اختر کې په درې ورځو کې پښتونخوا ته 400,000 ټورست که هر ټورست درې ورځې ایستار شوي او د ورځې زر روپۍ لګولي دا شپږ اربه روپۍ هغې ضلعو کې به چې کوم دی خرچ شوي وي د هغې ضلعو اکانمي ته به اډ شوي لوکل ګورنمنټ اکټ هم پاس کړو این ایچ پی لم 400,000 روپۍ راوستې دوه غټ پروجیکټ هم ګریډ ته راوسته د هغې د لاسه به موږ ته پیسه ملاویږي دا دونه غټ ایکسرسایز هم وکړو په بجټ باندې چې چا هم نه دی اوسه پورې کړې نو زه خپل ټیم نه ډېر متاثره یم موږ به کوشش مخکې دا کوو چې کوم ضروري ادارې دي هغې له موږ هغه لیډرشپ وګورو او خپل چې کوم ټولو کې بیسټ افسران دي هغه یې هلته هم لګوو مینټین به هم کړو تاسو ته یو اگزامپل درکړم ډبلیو ایس ایس پی والی پرفیکټ به کار نه وي یو مینجمنټ بدل شوی چې کله نوی مینجمنټ راغلی زه دفتر نه دوه درې بجې واپس کور ته ځم نو داسې چې خار ایریا کې پاس کېږم نن سبا همیشه هلته څوک نه څوک په صفایي د شپې دوه بجې هم لګیا وي دا چینز خپل سترګو سره وینم دا د ښه مینجمنټ نتیجه ده او اوس به موږ کوشش دا کوو چې چېرته ښه مینجمنټ پیدا شي هغه موږ هلته ایثار کړو چې هغې موږ اکاونټبل وساتو د دې جواب دای دی چې موږ پولیټیکل لیډرشپ په اکسترا افرټ کوو موږ به کوشش دا کوو چې عوام ته موږ رښتیا ووایو چې هغې زموږ پارټنرز شي یو شی به هم پرفیکټلی نه کیږي او دریم کار موږ بهر نه چې کوم دی څونه ایکسپرټیز پرایویټ سیکټر نه راځي تاسو ته پته ماته یو پاکستان نه بهر نه کسان راځي او فری آف کاسټ ما سره هیلپ کوي په بیل بیل ایریاز کې په دې بجټ انالیسس کې په پروکیورمنټ کې پروکیورمنټ کې مونږه لس 15-20,000 روپۍ بچ کولی شو که صرف مونږه دا ډیجیټایز کړو که مونږه دې کې ست شیزونه سینټرلایز کړو که څه شیزونه ډیسینټرلایز کړو نو مونږ ته دا ټولې حربې استعمالول دي مونږه استعمالو هم د دې یو جلک تاسو په دې بجټ کې وکته او ښه دی زه اولنی ځل دا وینم چې لږ ډېر ما خیال کې فلحال میډیا مهرانه ده چې مونږ دې کې د څه شي تنقید وکړو کې دې شي دوه درې ورځو کې هم څه نه څه مونږ تنقید ته لږ راځم تیمور صاحب راځئ راځئ چې کوم ټیکس لګېدلی دی بیا هغه طرف ته راځم ما دې کې یو د تاسو دي چې کوم پېښور کې مونږ مثال واخلو میډیکل لیبورټریانې دي نو هغې باندې تاسو مخکې نه به هم څه لږ ډېر پای کې تاسو رد بدل کړی دی 25,000 یا چې کوم نور داسې علاقې دي هغې کې 8,000 روپۍ هغه کې شوي دي یا چې کوم ډاکټران دي نو هغې باندې هم تاسو سپیشلسټ ډاکټران چې دي نو هغې کې هم تاسو ټیکس دایره کې شامل کړی دي مخکې نه هم شامل وو چې مخکې نه شامل وو بیا خو نه دي شامل اضافه کړی دا کمې کړی دي اوس چې کوم لیبورټریانې دي هغه باندې ټیکس نت کې حکومت اضافه کوي د هغه چې کوم د لیبورټری یو ټیسټ دی هغه به هغه پر ریټ کې اضافه کوي نو هغه الټیمیټلی بوج په عوامو باندې راځي یا کوي یو ډاکټر دی او هغه کې اضافه کیږي که هغه 0 روپۍ فیس اخلي اب بیا 1500 اخلي نو بیا به هم هغه بوج چې په عوامو باندې راځي صفه خبره ده مخکې خدا چې تاسو وي په ډاکټرانو مونږه ټیکس ریټ کم کو په ډاکټرانو ټیکس ریټ 15% وو که ورکولو که نه ورکولو بیا له خبره ده مونږه کم کو زیات نه کو خو یو شی به صفه وایو دې ملک کې ډیرو کمو خلکو ټیکس ورکړي دا خو فیګرز دي په 200 میلیون آبادی کې ٹوٹل 1 میلیون رجسٹرڈ ٹیکس پیئرز دی لس لکھ ٹیکس پیئرز چې کم رجسٹرڈ دی هغه کې چې ایکچولی ٹیکس ورکي نو هغه تقریبا 15 لکھ دی استاد ماته دا وایي چې ملک کې 15 لکھ کسان دي چې هغه د ٹیکس ورکولو جوګه دي مطلب چې 90% کسان خو نه ورکي کنه چې چاته ورکول پکار دي اوس که هغې نه هغه ټیکس وسولیږي چې
چې کوم هغه نه ورکوي نو دا هغه جیب نه خو به لس روپۍ د حرامه پیسې وزي کنه کېدی شي هغه چغې وخي ما ته درد د هغې غریب کس دی چې هغه کلي کې ناست دی د څکلو اوبه ورسره نشته زه ورته ځکه نشم صفا ورکولی په دې چې زه دې کس سره رعایت کوم چې دا ټیکس هم نه ورکول غواړي اخپل فائدې دپاره اخپل منافع دپاره نو دا ناجایزه ده اوس ماشاءالله تاسو شوی تاسو پرنګ کسان شو چې دا میډیا کې سوپر سټارز دي خیر دی که دی 10-15 روپۍ چې کوم دی په سلو کې ټیکس تیمور صاحب خیر دی که مونږ ټیکس ورکړو مونږ د هغې نه تختو هم نه زه به نوم نه اخلم خو ستاسو د کیبینټ یو ډېر ښه منسٹر صاحب نوم به نه اخلم هغه هم ډېر زیات کروڑونو روپو ټیکس ډیفالټر دی ستاسو په کیبینټ کې په دې وخت کې هم ناست دی هغه ته هم د ایف بی آر د طرف نه نوټس یې میلاو شوی دی خو ټیکس هغه هم نه ورکوي نو بیا داسې دونه به څنګه انشور کوو چې دا سبجیکټ هم د وفاق دی ایف بی آر دی چې هغه د هغې نه کلیکشن کوي یا نو چې هغه سیټنګ کیبینټ دی د طریق انصاف حصہ دی عمران خان صاحب هم کمیشن دی تاسو هم وایې هغه ستاسو د کیبینټ ممبر دی او ډېر اهم ممبر دی ټیکس نه ورکوي یو شی به کلیریفای کوم تاسو د فیډرل کیبینټ به خبره کوئ زه د صوبایي کیبینټ خبره کوم چې هغه د کرون روپو ټیکس ډیفالټر دی نو نو ما ځکه وایي تاسو چې نوم نه اخلم نو ټیکس نیټ کې هغه نور خلک ورته تیار دي خو کیبینټ ممبر چې دي نو هغه به بیا حکومت څنګه انشور کوي چې هغه ټیکس ورکړي چې کوم ریټ آف دا لا ده هغه په هر چا اپلای کېده په کار دي په هر چا باندې به اپلای کېږي دې نه زیات به مونږ څه وکړو چې مونږ خپلې تنخواګانې کموي کو تاسو دا ټیکو وي جی چې صرف زمونږ د کابینې خو 14 کسان دي 15 کسان دي که نه دې سره 2 کسان سپیکر ډیپیوټي سپیکر د دې 17 کسانو تنخواه په کمیدو باندې خو څه د صوبې څه ډېر زیات بچتو نه شو کنه جی بدلکې اوس به 10 منټو کې نه 2 منټو کې به کیلکولیشن هم وکړو چې څومره بچتو شو خو دا سیګنل ورکولو ده دا سیګنل ورکولو له ضروری ده چې قرباني ورکولی ټولو کې مخکې به لیډر ورکوي دا ډایریکشن د عمران خانو دا ډایریکشن هم فالو کو بلکې یو قدم ته مخکې لاړو په دې چې زمونږ لیډر کول شي مونږ د هغه فالوورز چې مونږ به هغه نه یو قدم مخکې ځو صحیح چې چرته خامیانې وي هغه خامیانې به انشاءالله مونږ کلیر کوو زه بهر نه راغلی یم ما ته دا ویلې کېږي او حکومت ته راتلو نه مخکې ویلې کېږي چې د تحریک انصاف ګورمنټ کې او تاسو به یې منئ دې نه پخوانی ګورمنټس نه زه به هم د پاټو نومونه وانلم خو هغې ګورمنټس نه 50-70% په ګراؤنډ لیول په ګراؤنډ لیول زه به دام نه ویم چې ګراؤنډ لیول باندې ما ته ډېر تکلیف رسي ما ته پته ده چې اوس هم خلکو نه یو 2-2 روپۍ وړوکي کارونو لاغېستل کېږي او ما ته چې کم فیډبیک راځي او ما ته فخر دی چې 70% کرپشن هغه ټایپ کم شوی دی او مونږ به دین هم زیات چې کم دی کمو زمونږ کمیټمنټ او زمونږ اراده او زمونږ نیت موږ د کوي دی چې مونږ سونه دا کرپشن کمول شو سونه عوام له رعایت ورکول شو او چې کم پورې تاسو د ټیکس خبره کوي زمونږ اصلي مشن دا دی چې مونږ ایز آف ډوئنګ بزنس راولو مطلب چې مونږ کاروبار کول آسان کو تاسو خپل بالکل شروع کې وې معنی بیا خبره هېره شو جی چې دا مونږه بزنسز د پار اپل ټریبیونلز جوړ کړی دي مونږه چې دا ټاکسز کم کړی ټاکس ریټس هم کم کړی زمونږه اوس یو ورکینګ ګروپ ناس دی او دا غیب پورا کال دا کاری چې چرته فزول ټاکس دی د عوام د تنګولو ټاکس دی مونږ ته فائدہ ناراضي هغه باندې به شوک نه شوک آن د ګراوند کرپشن کوي چې چرته مونږه ته هغه مشوره راځي زه عوام تم ویم زه بزنس کمیونټی تم ویم زه تاسو تم ویم تاسو هغه تجاویز را کوي مونږ به دوه ورځو کې کټ کوو که هغه سنس جوړی صحیح تیمور صاحب بیا هغه پوښتنه ته راځم هغه هم کم دی بس مختصر راته ووایه یو منټ کې چې کوم تاسو دغه شهري علاقې دي او هغې کې عمارتونه دي او ځمکې دي په هغې باندې کوم ټیکس لګوي مثال به واخلو که یو ګارمنټس هغه دوکان دی په هغې باندې تاسو ټیکس هغه په دې ځل کې شامل شو مخکې نه چې کوم دایره تاسو ایکسټینډ کړه که هغه ګارمنټس راوړي د هغې یو قیمت دي او د هغې قیمت هغه ډبل کوي او بیا عوامو د هغه په ګران ریټ باندې ملاویږي نو بیا خو هم بوج هغه عوامو ته ځي
ما خیال کې چرتم د ګارمنټس قیمت به ډبل کیږي نه مګربل کیږي ک دکاندار خپل کوي هغه د پاره تاسو دکاندار سم وار او ساتي او ما بیا نو وی تاسو خپل مو وی او زه به مون پاغي خبره باندې مرزم چې مونږه 90% یونو کې ټیکس ریټس کم کړی ټیک شو په اخبار کې به هډلاین کې دا ډیر خلګي چی فلانی ٹیکس ریٹ 2 روپے زیاد شو فلانی فیس 3 روپے زیاد شو فلانی اگر 2 روپے زیاد شو کہ پدی باندے چی کم نیوز پیپرز دی جی اگر یو لس شل کاپیان زیاد خرسول غواڑی یا چینلز چی کم دی اگر لگ ایڈ ریونیو یا اگر زیاد راوستل غواڑی نو بالکل راولې دا ستاسو هغه دا می گزارش ده چې کم ټیکس په تاسو باندې ډیو دی هغه ضرور ورکوي په دې چې هغه سره د عوام فائدہ کیږي ته مو څه هغه هم ورکو خو چې کم تاسو خبره کوي نو د اخبار هډلاین بدایي چې حکومت تو اوس لوی غزر نه وي نوکریانه راولي نو دا هډلاین کې به دا خبر هم شاملې چې د حکومت یو پازیټیو سټپ ته اخیره هغه یو سیکنډو کې راتو وای تاسو دا سپیچ کې چکم نن هو بجټ هغه تاسو د عمران خان صاحب نه مطالبه وکړه چې کم د ایجین قاضي فارمولې ته هغه سلور ډیر 450 کروڑ روپۍ دی واغې یقین دهانی شوی دا یا ثبوت ابادا کیږي تاسو هغه ادایګي هغه مطالبه وکړه نو کونسل اف کامن انټرست میټینګز کیږي یا تاسو عمران خان صاحب سره ډیر زیات ملاقاتونه کیږي په هغه کې تاسو دا کمټمنټ ولې ناخلې چې اسمبلی په فلور یا په بجټ تقریر کې تاسو هغه مطالبه کوئ مونږ تھرو اؤټ لګیا یو تاسو ته پته زما عمران خان صاحب سره میټینګز شوی دی د چیف منسٹر شوی دی زمونږ د انرژي اډوایزر شوی وی د چیف سیکرټری شوی دی بار بار چې کوم دی شوی دی دا اسان ایشوز نه دی اسان ایشوز کوي نو دا به د 38 کال کې 1986 نه ما خیال کې دا ای جی ان قاضي فارمولا راغلی دا اوس 2019 دی نو 33 کال او شو کدا اسان ایشوز وی اوس پورې به امپلیمنٹ شوی وی نو بالکل ٹک دا مونگا جگم دے اخپل ایفرٹ ویک بائی ویک کو صحیح اور عمران خان اور پرائم منسٹر مونگ سر سمپتھی مشتا و تاسو تم پتا چے دا سسٹم پا یو کس باندے نا چلی نو زکا دا پبلک کول زکا ضروری دا جی مونگا پی ٹی آئی ضرور یو صحیح و مونگا پی ٹی آئی ام یو خو مونگا ٹولو کے مخ کے دا پختونخوا ریپریزنٹیٹیوز یو صحیح جی کم دا صوبے دا فائدے خبرہ وی غریبانه مونږه پبلک سټاند الو ادا اپریشیټ کول غواړي ډیره مننه ته مصلی جګړه صاحب خبرې کوټه روي خو وخت د پروګرام ختم دی ډیره مننه پروګرام کې د وخت را کول هم دا ودن پروګرام اجازه ترا کې الله پامات